Neriče da dart po sliku ke mi sve ništa. Da dart po sliku ke mi sve ništa, hod me. Ti za vas roba. Ti se plasti laga. Da dart po sliku ke mi sve ništa, hod me da lare larave ništa. Da ga zama da bevose sabut te che sta pa poza me khake ništa. Dal tak ke har sare pakhpala ga pi zamun patol kli kis pe ništa. Dal tak ke هر سړی په خپل غاپی زمون په ټول کلی کې سپې نشته خلک سپوږمې ته اوسېدو لخېږي زمون په ځمکه باندې ځای نشته خلک سپوږمې ته اوسېدو لخېږي مننه دانش صاحب خلک سپوږمې ته اوسېدو لخېږي زمون په ځمکه باندې ځای نشته او غسل به ویم دانش صاحب چې د یار کوسی دي زه یوازې یم د یار کوسی دي زه یوازې یم سپیرا پسې دي زه یوازې یم د یار کوسې دي زه یوازې یم سپیرا پسې دي زه یوازې یم یاران مې پورې زرا پورې یم بندې تنبی دي زه یوازې یم یاران مې پورې زرا پورې یم بندې تنبی دي زه یوازې یم خدای وس راکې چې ختمې کما په ما قرضې دي زه یوازې یم خدایا وسرا کې چې ختمې کما په ما قرضې دي زه یوازې یم هغې ته ووایه راغلې یم زما ګیلې دي زه یوازې یم هغې ته ووایه راغلې یم زما ګیلې دي زه یوازې یم ورورکې هم چرته نه ښکارېږي تورې تیارې دي زه یوازې یم هغه زما په حال خبر کې خدایا د جمې شپې دي زه یوازې یم لکه دغه کیفیت نه هر سړی راتیریږي هغه زما په حال خبر کې خدایا د هجر شپې دي زه یوازې یم ساقي ماښام دی او د سیند غاړه ده ساقي ماښام دی او د سیند غاړه ده ترخې نشې دي زه یوازې یم ساقي ماښام دی او د سیند غاړه ده ترخې نشې دي زه یوازې یم نیا ځکه چا باندې ادبار وکړمه تشې دوکې دي زه یوازې یم نیازکه چا باندې ادبار وکړمه تشې دوکې دي زه یوازې یم نیازکه چا چاله زړه وساتمه بلا قیسې دي زه یوازې یم د بابا د دې دا سیس په دې بیا لاړ پړه سو یاره صحیح دی د بابا د دې فرمانه شروع کیږي هر یو کار لخپل ځانه شروع کیږي د بابا د دې پرمانه شروع کیږي هر یو کار لخپل ځانه شروع کیږي د جیلونو چې یریږي کور کې کینه انقلاب کول زندانه شروع کیږي د جیلونو چې یریږي کور کې کینه انقلاب کول زندانه شروع کیږي زناور د ځان نه جوړ نه کې صاحبا هر ښه کار خو د انسان نه شروع کیږي چې ځانونه د ماښام کیږي په ما هم دغه وخت الهام کیږي بس ځانونه شروع شو نو بیا به دغه نفر ډېره ډېره مننه کور ودان مننه.